کرنې وزارت لوري د ننګرهار شپږو ولسوالیو کې د 22.5 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت د غنو کرنیزو پروژو چارې د تړون لمخې نن رسمان پیل شوې. په دغه پروژو کې د میبلرونکو باغونو، سبزیجاتو، ماهیانو او چرګانو د روزنې فارمونو، د اوبو رسونې سیستمونو جوړول او د کرنې اړوند نور مسایل شامل دي. چارواکي وایي دغه پروژو په بشپړېدو سره به ننګرهار کې د کوکنارو د کر مخه تر ډیره ونیول شي او هم به کروندګرو ته د بازار زمینه برابر رشی. د کپ په 22مه د ننګرهار شاهي ماڼۍ کې د کرنې د وزیر په ګډون د ویلوی غونډې پر مهال د دغو پروژو پرانیستو شو او ټاکل شوی پر اتلونکو دریو کلونو کې به بشپړ شي. د کرنې وزیر نصیر احمد دورانی ویل چې د 22.5 میلیون امریکایي ډالرو په لګښت دا سلګونه پروژې به د ننګرهار شپږو ولسوالیو کې پلي کیږي او موخه هم جګړه ځپلو کورنۍ سره مرسته ده. نوموړي زیاته کړه چې اچین، کوټ، شیرزاد، خوږیاڼي، چبرهار او روردات هغه سیمې دي چې د جګړو پر مهال ډېری پل شوی او خلک مرستو ته اړتیا لري، نو ځکه دغه ولسوالۍ انتخاب شوی دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو تاسو یو څه ما د کوجې څنګه نن ځکه کا دار چې شانو مل بیا درنه وطنی بخنه غواړي. بخې ته دې چې په اساس پروژې خبرې کوم وان چې د ارواحات عبد الزاهر حقانی سر دی منبر اتل جهد عالم بخار مین دی استقلال بختون کئی قدرمن احرام دی ننګرهار دی اصولو ښکلی بچی دی د روح دی خاروی الانی وایي غواړم د کابینې په نمایندګي خواشني تاسو ټول اجزانو سره شریک کړم. مولوي صاحب حقانی تنها د افغانستان د ننګرهار نه بلکې د افغانستان او د لوی افغانستان بچی دی. هغه څوک چې په جرأت له منبر نه د اسلام په رڼا کې د خپلو مسلمانو ورونو حقونه وکړل. یو ځل بیا هم تاسو ټول ته څنګه تاسو کوم چې د روح دی خاط یقینا له یوې خوا نه خوښیم چې زه د هغو شپږو ولسوالیو چې حقانی صاحب په راس کې سر ورکړ د هغو دپاره زه د بعضو اسانتیاوو اعلان کوم خو بله خوا اتل بچی چې لاس ورکړم. امیدوار یم چې د حقانی صاحب پیروان د تل عمیش مصدام او کدای قریم د مال سفر مخه علاوه دې چې زه پاید ننګرهار ولسونو ته دعا وکم او د حکومت په نامه نګي غږ شریکې وکم څو مخې لرم. دا سفر مې نظر نورو ته متفاوت اول دا ستاور د دې پروژو اعلان سخت او شپږو ولسوالیو څه ډېر سخت ځبل شوي دا هم دین حکم کوي، هم عدالت حکم کوي، هم ډیموکراسي حکم کوي، هم د حکومت د مسؤلیت په بنیا باندې دا یو ضرورت ده.
هغه ځای چې ډېر مستحقي هغو ته باید ځان باسي. دا یې تاسو حق ده، تاسو باندې هیڅوک نشي کولی چې ووایي چې دا زموږ لخوا تاسې توفه ده. تاسې دې وطن د استقلال لپاره دا مشکلات لري، تاسې دین د دفاع لپاره دا مشکلات لري. حکومت هم ستاسو په رایه راغلی او ستاسو په چوپړ کې ده او باید دا کار وکړي. نو نن ډېر خوښیم چې د هغو شپږو ولسوالیو چې د درېو کړو دپاره به وي او تقریبا 1,500 افغانۍ ارزښت لري د شپږو ولسوالیو ته به اعلانېږي. دا چې د چا نوبت سکه نه وي راغلی هغه به انشاءالله کار کوي او دا شپږو ولسوالۍ به آبادېږي. که زموږ د اقام تقویه نه شي دا ملک نه مالي استقلالیت پیدا کولی شي نه آبادېدای شي. لکه څنګه چې دومره چې موږ اشاره وکړه د اقام تقویه حتمي ده. د اقام تقویه په څو کې ده؟ په چارو پوهېږئ. اما تاسو پوهېږئ چې د زراعت کار د یو کال او دوو کلو کار دی، لږ به تاسې هم مسله حوصله مندي کړئ. دا د تحقیق د تلفیق د اقلیمي او په عین زمان کې د مالي امکاناتو او تاسو وپوهېږئ چې نن زموږ وطن ډېر زبد سوی دی، مالي امکانات محدود دي. خو بیا هم یو شی چې په ډاډ لرېسم هغه دا ده چې د ولسمشر کوټ د ولسمشر توجه او په مجموع کې د حکومت توجه د زراعت سکتور ته دا شته، په دې باور ولري. د دوه پروژو ځانګړتیا څه شي؟ اول چې ما تاسو ټول ځان ته تکلیف درکړ او تشریف راوړل، هغه دې لپاره چې دا پروژو انتخاب ستاسو په لاس اوسي، تاسې خپل اولویتونه تسلیم کړئ، نه دا چې له پاسه تاسو. خو په عین زمان کې ما عرض دا چې د دوه پروژو په تثبیت کې اولویت بدلېږي، شخصي ګټه شاته کوي، اولسي ګټه رامخته کوي. او په پروژو تاکیزو کې چې ګټه یې ډېره ده. موږ دا وپتېره چې د شپږو ولسوالیو خلک به راځي، اول د روڼتیا لپاره څه شی دې کراولي اوس تاسو انتخاب یا د شنو خونو دوه باغداري، درې د اوبو مدیریت او ویالې سربندونه ده. په دې دریو برخو او په زمن کې د مچیو یا نور هغه څه چې اقتصادي اړخ لري انتخاب تاسو مرسته کېدای شي په یو ولسوالۍ کې شنو غرو ته ضرورت وي، په بل ولسوالۍ کې کېدای شي ویالو بندونو ته ضرورت وي، په بل کې به ضرورت دې وي چې باغداري وکړي. نو په همدې خاطر سره زراعت مرستو تاسو سره په دې باره کې مشوره وکړو او د دې لپاره چې دا پروژې ښې پلې شي نن رسما صرف د همدغه پروژو لپاره دلته دفتر پرانیزو. تاسو په مستقله توګه البته د وزارت زراعت دلته اشراف لري، تاسو سره اصلاحي وکړئ. پروژو خصوصیات ښې دي. اول په هغه زراعتي توکو باندې به کار کېږي چې د هغو ارزښت زیات تاسو ته جرته یو مړی یو څو پیسې راشي، تاسې وکولی شئ په هغو باندې خپل ضرورتونه کړئ. دوم په هغو توکو به کار کېږي چې موږ ته هغه ظرفیت د صادراتي ولري. دریم هغه خصوصیات یا شاخصه د پروګرام دا ده چې څنګه کولی شو چې د خپلو بزګرو تولیدات له مارکېټ سره وسي. تاسې باید مارکېټ ته هم لاړ شئ. دې دې په اړه لا تاسو تقریبا د زر متره مربع په اړه کې یو مارکیټ مشخص د جوابات په خاطر دی. تاسو د تاسو کمیټات د دې جراسي او تاسو مارکیټ دې پروژو پایلې په دوه برخو کې مطرح نه دي. اول دا چې یقینا موږ هغه تولیدات یاره تو کې راو چې د مخدره موادو په مقابل کې هم ارزش زیاتوي، هم حلال وي، هم د بچو آینده تضمین شي.
دوم مارکیټ سره تاسو واسه او بل بل څه ګیر اهمیت لري په پروژې دا چې خدای وکړه لکه څنګه چې جناب والي صاحب اشاره وکړه دلته موږ دا پروژه کې تطبیق کوي نتیجې یې ورکړه چې دا د کومات سیمو شخص مو د شکوب ولسوالۍ لپاره دا د افغانستان لپاره هم فراز نن تاسو ورونه په هلمند کې او روزګان کې په فرا کې کوم څه او یو لا او بل نه یم د دې نور او انت څنګه همدغه دې محترم او توکي نو که خدای دې څه فکر کړی د تاسو کوم څه د تاسو په اړه زلو دا کامیاب شو دا به ملک نور وخت ته ورسېږي دا اني مارکیټ موږ متاسفانه چې تولیدات هم په اي وخت کې راځي په دا وخت کې خو دې ځینې چې ونه کو فاسدي دي مجبور یا په دې کې قیمت ورکو او یا په فاسدي دي دې یو جهان لا یې سلو سکل په لاس ولادت په دورس په سوټانه خوني جوړو ان شاء الله دا اوسه اجازه خلاصې دوره او دې زړه به راځي دا لاسو راته دا مشخصه ایته چې هغه تغیر صابو او نیمه جات په دې باندې چې زرا کنه چې دا کوم چې په شرایط کې یقینا موږ اته چې زرا کنه بیا په سنت سره کوو چې وایم چې لار کې واه پای ګوش متاسفانه په یو نوی کال کې کانادا څخه تر اوسه پورې لاس نه سره کار نشته حالا که دلایلی که او کل نبارد میکنه که گفتم نوبل اگر ما جور سودم فسک و دیگه خیلی زایده پرون نه اول بود که جرمان و کمک متخصص سوال است پتریل میاد که ما سر تاون رو کشید و خونو با دیزاین کردی نتریل تبصرو متاسی بود که این شانه سی که اسات میاد که روزه در این زاره کنن حتی دانی نورم یا فرسان پسا تا ایلان داو در بیدید داور با انشاءالا چلو قدم ردو لکا کفاتی که خودن سوی او که این زو کلو کلاس پسا تا اما اتاسو هاو سیلا مندی زدرد دی بیر دی اونو که خودن یقینا دی بیر شاد یو لگا شادو نیچی شاد مجموع دی شفا دا خدا چوک شکر لگا گوتم شفا دا او یه قیمتی دا پروگرام بلالو صافای سیاست موجود ده نو امیدوار هستم که دیگه بدیم سرکار شو خودرو وقتی خصوصی سکتور زراعت و واده که بوسر شریک نسی مو واده نسی کنم ایدی ده پارا چه خصوصی سکتور تا مگه لاغ واره کری ده کانال مو شرکت کرا کنم اوز اوز مو ده دلد بزنس پلان قدم کرده انشاءالله بزن ده یوانی و میاس شاوخواه که با لخیر سر ایدی شرکت دبر کې کوسي او لارو سکتور خصوصي سکتور ته خاص په دې ترتیب باندې غاس ما هم جوړېږي د غاس پرابې ته سره تاسو کوم د پېټرمال ساتنه نه تر هغه ما بلکې تشکر ولې واجب فرض حتمي ما سره کایو کوي او زه په قاطعیت باندې د مایانو پاتې د انند نن یو پروژه انشاءالله چې موږ هڅه کوو چې دوه نیم میلیونه بچیان کړي د کار او دې فارمونو ته به بچیان وکړي او تقریبا اتریشنې داسې به ده چې د کال شپږ دېرش زره کیلو غوښه به د دې ورلاسه کړي په هغې زمان کې په دغو شپږ ولسوالیو کې چې موږ یې معلومات رابطه سره دلته انار ډېر دي نو دوه میویز یا سیتروس یا انار دا دوار را دی بنده دا کنترولات که شامل او انشاءالا چی انار من سکت تایست من خیره سرد و فور گرام که میویز سکت یک وقتی ری نمی کاته ویز خوب هم دی پروگرام که شامل که ودی روی و خوشکبری داره چی من انگرانات که موک لابراتوار تولید دی نیال کو کشی کلچر رو توایی آغا بس تیوس او تا داسې د نیوی سپتیر خاص او د دې یو یقین دی په اړه دا به تاسو ته شر په میلیونو زربونو یال په خپل دی ګرات ته او دا به زمينه ته مساعد کی چې دا بشي رشد د چرګان په اړه هم دانن ولیو وګورو چې
یاو لزره کتای فارم افتاکو بل بده هغه دې چرغو چې یو لس لکه القاسم یاږي وکي هغه باندې مشاله متاسې افتاکو چې مختار چرغوري راکي پاید زمان که گیدانی جوهوری هم سی کپور پورست درسی اوز در یه وقت کوری باید یعنی خام آوادی رو بجی رو امیدواری رو سی اور داسی راسی سی بیا رحم ایلان رو بسیدن مود بلکی فای دیشنگان پاک در اوی تاسی در والدات را اندیکنیم پترای دی اما یو سی سن مشکلات کم موضوع سی در فساد یه حل پر رو بکنه جناب والی سی در زراعات ټول کارمندان ستا مامورین دي ستا تر حکومنده به کار کوي د فساد په رابطه سره یې له ما سره مشوره مه کوه او مکتوب ورته راویسه موږ علاول څه خود کفایي ته فکر کوو مسؤلیت د غذایي ته به فکر کوو ستا دا خود کفایي باندې هم نه کېږي چې تمام روغوشي ډوډۍ ته ناست دي هره ورځ خوره او سبا بیا انرژي نه لري چې کېرخانې ته راشي مسؤلیت غذایی بیا ډېر شی هغه دا ده چې د انسان بدن کومې ویټامینونو ته کوم شي ته ضرورت لري هغه هم باید خوړل او دا د موږ په متوازن انکشاف د مالدارۍ که څه والي صاحب ته اشاره کړه ټولنې صاحب د مایانو د چرګانو د میوو د ټولو متوازن انکشاف سره مسؤلیت غذایي هم ده او دې ته موږ متوجه یو انشاءالله هغه کوم بهرني پروګرام چې موږ ته د استراتیژیک تاکل سره 2023 پورې یا پس اخره ان شاء الله مسلمان دې زایې دې تا ټول زیات ستاسو مسلمانانه او افغانیت مبارکي وي دې له کوم نقطه ته مګا اشاره وکړه یو اشاره تاسو کول نه پاتې تاسو ته سولا حد مو د خلکو حق دا غواړي او کوي حکومت سو هغه سولا چې یو ټول کې ځای یو ټول کې ځای موږ نور دا ویل ته یو نه پدې راته سره هم حکومت مکلف ده چې افغانستان خلکو ته مثبت جواب راوړاندې سي هم په حکومت هم په مخالفینو په دواړو فشار واچوي وروڼه هم حکومت هم مخالفین دواړو تاسو تشکیل بېګاران راځي چې په کلاکه ګورو چې موږ صلح راوستای شو خو قاطع ازل نو با چې موږ چا باید اساس نو با موږ هغه ولسوالۍ چې ته کار کوي سم ته نه سم کوي دا به خلاص نو په دې راځي چې موږ تاسو ټول قدرمنو نن راځي ته وجو نو را وخت نیسم په لاس سپارم د وای د دغه پروژو کې به ډیر زره کسانو ته د کار زمينه برابر شي او هم به ګټه په مستقیم او غیر مستقیم ډول تر لز زره کسانو ورسیږي. د کرنې وزیر ډاډ ورکړ چې د ولسمشر محمد اشرف غنی په ځانګړي سپارښتنه په ټول هیواد کې د کرنې سکتور د ودې هڅې پیل شوي او په راتلونکي کې به ډیر نور کارونه هم تر سره شي. نصیر احمد دورانی ویل ټاکل شوي نږدې راتلونکي کې به په لسو ولایتونو کې د 15,000 ټنه په ظرفیت سړی خونې جوړې شي چې یوه یې هم په ننګرهار ولایت کې جوړیږي. نوموړي زیاته کړه چې دغه سړه خونه به د حج اوقافو پخواني رئیس شهید مولوي عبدالظاهر حقانی په نوم ونومول شي او د یادې سړي خونې څخه ترلاسه کیدونکي عواید به د شهید مولوي عبدالظاهر حقانی کورنۍ ته سپارل کیږي. په همدې حال کې سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل خوکی وښوده چې د یادو پروژو په بشپړېدو سره به دغه ولایت کې د کوکنارو د کښت کچه راټیټه شي او هم به کروندګرو ته د بازار زمینه برابره شي. نوموړي زیاته کړه کروندګر ډیر کله د دې له امله کوکنار کرته مخه کوي چې فصلونه یې پوره ګټه نه ورته کوي خو د میوو د باغونو او نورو فارمونو جوړېدل به یې دغه ستونزه ورحل کړي. ننګرهار والی محمد ګلاب منګل په وینا د دغو پروژو ښه والی په دې کې دی چې ولسي بڼه لري، د انکشافي شوراګانو پر مټ مخ ته ځي او د کروندګرو په خپله خوښه پلي کیږي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دخل سادس خليج الولايات
دی کارنې او ولګولو او مالداري روند او پیوړی وزیر صاحب او د رحمدو درنو معززو مېلمنو زموږ د دې شورا معززو وکیل صاحبانو مچی صاحب مرستیال د شورا همدارنګه درنو او معززو قومي مشرانو ولسوالي صاحبانو د شپږو ولسوالیو د انکشافي شوراګانو رئیسانو او اعضاو درنو رئیس صاحبانو او ډېرو قدرمنو مازګرانو د افغانانو د بېلابېلو ولسوالیو څخه راغلو عزیزانو او درنو او عزتمنو خویندو په تلاټ کې ټولو حاضرینو ته درناوی وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. خوشحاله یم چې نن بیا مو وزیر صاحب د ډېرو مهمو پروژو د پیل لپاره ننګرهار ته راغلی. د دغو پروژو چې مالي ارزښت د پیل کې تاسو ته معلومه ده دوهویشت اعشاریه پنځه میلیونه ډالرو په ارزښت دی چې دا به په شپږو ولسوالیو کې پیل کېږي، خو معنا یې دا نه ده چې دا به یوازې د شپږو ولسوالیو کې منحصر پاتې کېږي. انشاءالله نورو ټولو ولسوالیو د ننګرهار ته به دا پروګرام غځول کېږي، خو یوازې پیل یې د همدغو شپږو ولسوالیو څخه کېږي. د پروګرام موخه، اساسي موخه، د نشه یي توکو په وړاندې مبارزه ده او د دې تر څنګ د کرنې او د زراعت پیاوړتیا په کلیوالو سیمو کې په ولسوالیو کې د دهقانانو سره مستقیمه مرسته تر څو د بزګر او د دهقان عواید لوړ شي، بزګر ته ګټه ورسیږي، بزګر د ښو حاصلاتو او د ډېرو حاصلاتو او د ګټورو حاصلاتو د ترلاسه کولو دپاره ښې مؤثرې او مفیدې لارې چارې پیدا کړي، زده یې کړي او همدارنګه د دوی په خپلو هغه کلیوالو سیمو کې زراعت پیاوړی شي، وده وکړي، ښه حاصلات ترلاسه کړي او تر مارکېټ پورې بالاخره دوی حاصلات مارکېټ ته لاره پیدا کړي. دا فکر کومه چې اساسي هدف دی چې په دې کې پروګرام د کرنې ولګولو د ریاست له لوري ولایت کې پلی کېږي او ورسره په تطبیق کې هماغه انکشافي شوراګانې چې د ولسوالیو په کچه د کمې د بیارغونې او انکشاف د وزارت لخوا جوړې شوي دي، دا به د هغو لخوا عملي کېږي. هغه امکانات چې په دې برخه کې راځي د هغوی د مصرف کولو، د ښه مصرف کولو او د احسن مصرف کولو ملکیت صلاحیت بیا هم خپل ولس سره دی، لکه څنګه چې پخوا به د ملي پدګوستو پروګرامونه وو یا په دې وروستیو وختونو کې تاسو خبر یاست چې د ولسي تړون پروګرام چې ملکیت یې مستقیماً خلکو باندې تکیه کوي یا په خلکو پورې مربوط دی، دا پروژه هم همدغسې ولسي بڼه لري. نو ځکه موږ بیا پورته امیدوار یو او زیات خوشحاله یو چې دا پروژه به انشاءالله د ولس په مټ، د انکشافي شوراګانو په مټ او د خپله مستقیم ډول سره د بزګرانو په برخه اخیستنې سره به انشاءالله دا عملي کېږي او ګټه به ډېره زیاتوي. بل یوه مهمه خبره چې زه غواړم هغه تاسو عرض کړم، دا پروګرام که مونږ وکولی شو په ننګرهار کې په کامیابۍ سره عملي کړو او ښې نتیجې ترې واخلو، دا به نه یوازې د ننګرهار د راتلونکي د نورو پروژو د جلبولو لپاره زموږ کامیابي وي، بلکې مونږ به وکولی شو چې دا تجربې او دا کامیاب ماډل د افغانستان نورو ولایتو ته هم انتقال شي. یعنې زموږ کامیابي به په حقیقت کې د نورو ولایتونو او یا د افغانستان د نورو خلکو د کامیابۍ باعث وګرځي. نو ځکه زه باور لرم چې دغه لوی امتحان چې ننګرهار ولس ته ورکړل شوی دی او د کرنې وزارت مشرتبه د لاندې وزیر صاحب او مرسته کوونکو دا لوی باور په ننګرهار باندې کړی دی، زه امیدوار یم، هیله مند یم چې دا امتحان یا دا ازموینه
مکمبی سره تر سره کو تر څو چې دغه اواره شي د نورو مرستو د جلبولو لپاره یا د نورو امکاناتو د ترلاسه کولو لپاره. په ننګرهار کې د نورو ولایتونو په نسبت دلته د زراعت د کرنې او مالدارۍ په برخه کې ډېر زیات فرصتونه او ډېر زیات استعدادونه موجود دي. جناب وزیر صاحب دا درکړې ده چې هغه استعداد چې دلته موجود دی هم زمونږ په ولس کې زمونږ بزګر او دهقان کې او هغه فرصت چې د ښې او هوا او د ښه اقلیمي شرایطو او د ښې مځکې او د اوبو په درلودلو سره په ننګرهار کې موجود دی دلته د کرنې د انکشاف لپاره ډېر ښې زمینې شته. کوم پروګرام چې پیل کېږي زیاته برخه یې باغداري ده او هغه سیمې ورته په نښه شوي دي چې هغه د باغدارۍ لپاره ښه شرایط لري. د سپینو غره په لمنو کې یا د سپینو غره ډډې دا ساحې په زراعتي لحاظ په زراعتي متخصصینو د فیصلې له مخې ډېرې غوره سیمې دي خو نورې سیمې هم دغه شرایط لري ورته شرایط لري دوی ښه شرایط لري. ځینې ولسوالۍ پاتې دي مونږ کوشش دا و چې په چراګام ولسوالۍ په لومړي سر کې زموږ پیشنهاد او زموږ وړاندیز و چې په چراګام ولسوالۍ چې د جنګ نه د داعش د مګولو نه خلاصه شوې ده هغه هم په دې پروګرام کې شامل شي. دغه نورې ولسوالۍ چې نیول شوي دي اچین کوټ همدارنګه رودات او چپریان شیرزاد ولسوالۍ د خوږنړۍ ولسوالۍ دا هغه ولسوالۍ دي چې تېر کال دلته د کار کولو د انکشاف د پرمختیا او د خلکو د ژوند د ښه والي په برخه کې موږ پروژې او برنامې نشوې عملي کولی. دلته د داعش لوی مراکز موجود وو دلته زموږ خلک او ولس او په خاص ډول سره دهقانان او بزګران د داعش تر ولکې لاندې وو او د داعش تر تسلط لاندې وو او هلته به هره ورځ زموږ عزیزان زموږ مشران مقاومي مشران زموږ دیني علما په شهادت رسېدل او بېرحمانه او په شهادت رسېدل. خو سږ کال الحمدلله مونږ یو بل پړاو ته داخل شوي یو یو نوې مرحلې ته داخل شوي یو چې هغه د انکشاف د رغونې د خلکو په ژوند کې د ښه والي او بدلون د راوستو لپاره او د بزګرانو د اقتصادي پیاوړتیا لپاره مونږ د پروګرامونو د عملي کولو دپاره مناسب شرایط لرو. نو د دغو شرایطو نه په استفادې سره زموږ هلې ځلې دا وې او له مشرانو نه مونږ قبل کړو غوښتنه همدا ده د جناب وزیر صاحب او نورو وزیر صاحبانو چې همېشه دلته توجه کړې ده زموږ کوشش دا و چې مونږ له هغه ناورین له هغه لویو بدبختیو او جنګونو نه چې زموږ ولس ورسره لاس و ګرېوان و له هغه نه د خلاصون نه وروسته مونږ باید د خپلو خلکو او خاص ډول سره د دهقانانو ژوند ته توجه وکړو. په مستقیم ډول سره څه نه څه ډېر ځله کسانو ته د کار زمینه برابره شي اته ویزه رو پنځه سوه کسانو ته په مستقیم ډول سره او په غیر مستقیم ډول سره به د سل زرو کسانو په شاوخوا کې د دې پروګرام نه ګټه اخلي. زما هیله دا ده او خاص ډول سره د انکشافي شوراګانو نه له بزګرانو نه مې هیله دا ده چې د دغه پروژې یا د دغو پروژو د کیفیت د ښه کیفیت په ترسره کولو کې ډېر زیات کوشش وکړي. مخکې مو وویل چې که چېرې دا پروژې په ښه کیفیت سره مونږ ترسره نه کړو او هغه پایلې او هغه هدف چې مونږ یې لرو چې هغه نتیجه به یې واخلو او هغه نتیجه ښه ترلاسه نه کړو هم ننګرهار په راتلونکي کې صدمه به ویني او موږ بیا زیات امکانات نشو پیدا کولی او هم د نورو ولایتونو لپاره شاید هغه څه چې په پلان کې دي هغه ترلاسه نه کړو شو. نو هیله مې دا ده چې په ډېر دقت په ډېر احتیاط په امانتدارۍ سره دغه پروژې په کلیو کې تطبیق شي تر څو موږ وکولی شو د دهقانانو په کرنه کې په باغدارۍ کې او د دوی د حاصلاتو په جمع کولو کې ښې نتیجې ترلاسه کړو. درنګ وزیر صاحب ته او د دوی ټیم ته ځینې پیشنهادونه ولرم.
مونږ همیشه دلته کوم تولیدات چې په ننګرهار کې کېږي نو تاسو سره د هغو تولیداتو د ساتنې دپاره د بسته‌بندۍ دپاره او بیا مارکېټ ته د رسولو دپاره امکانات نشته. د سړو خونو پروژه چې 5000 متریک ټنه د ظرفیت درلود کار یې پیل شوی و خو تر اوسه پورې د څو کلونو په تېرېدو سره د هغه سفرویش معلوم نه دی. دا پروژه د ټول افغانستان په کچه دا سړې خونې جوړېدلې. زه نه پوهېږم په نورو ولایتو کې کار پای ته رسېدلی دی او که نه، خو ننګرهار کې همیشه د بزګرانو او د ولس له پوښتنې سره مخامخ کېږي. پروسه څه د بسته‌بندۍ لپاره او د دې لپاره چې زموږ تولیدات نورو مارکېټونو ته لاره پیدا کړي، دا متاسفانه لا تر اوسه پورې په ننګرهار کې چې تولیدات زیات دي، خو د بسته‌بندۍ او د پروسس لپاره یې دلته امکانات ډېر کمزوري دي. کومې مارکېټ چې سږ کال په ننګرهار کې تولید شوې، هوا مستقیما هماغه مالټې بوټونه استفاده وکړه، د پاکستاني مالټو او نورو هېوادونو ته چې کومې مالټې راځي د دوی کیفیت څو چنده بهتر دی. خو دا باید نور هم پیاوړی شي. دا یوه لویه پروژه ته ضرورت لري، یوه لویه برنامه ته ضرورت لري چې موږ څنګه وکولی شو د مالټو یا د ستروسو د میوو بغدادي زیاته کړو، فرمونه زیات کړو او هغه فرمونه چې لرو د هغو فرمونو د ساتنې لپاره څه کولی شو. بل پیشنهاد چې مخکې وزیر صاحب سریان هم کړ، د لویو لارو د سړکونو یا د ولسوالۍ د غځېدلو لارو په اوږدو کې که موږ د بیرې ونې کینو، دا به په راتلونکي کې د شاتو د مشرې لپاره، له بلې خوا د لویو لارو په اوږدو کې د سیوري او د هوا د پاک ساتلو لپاره به ډېر ښه شرایط فراهم کړي او دا ډېر مشکل کار نه دی. زه کومې خبرې چې کوم دا اصلا د ننګرهار په ولس او په خلکو بلګرو باندې باور نه لري، ځکه د نوو پروژو په تطبیق کې ولس زموږ سره همکار دی. زه باور لرم که دا ولې د لویو لارو په اوږدو کې کېنو، ولس به یې ساتنه کوي، ولس به یې پالنه کوي او ولس به یې خپل ملکیت بولي. نو ځکه د زموږ د زراعتي او نورو کومې پروژې چې په مهارتو کې تطبیق کوو، د ولس همکاري همیشه زموږ سره ډېره زیاته ده او ولس همیشه په دومره جدیت سره کله چې پروژو کې کومه غلطي وي یا نیمګړتیاوې وي کمزورتیاوې وي، مستقیما د ولس د انتخاب سره ولایتې ته مخامخ کېږي. نو ځکه باورمندۍ سره او پوره اعتماد سره دا خبره کوم چې انشاءالله ننګرهار ولس، بزګران، مشران، کلیوال او زموږ معزز درنه علما کرام له موږ سره همکار دي. هیله مې ده چې په همدې پروژه کې هغه ولسوالۍ چې ډېرې زیاتې مساحت لري، همدا په اول فیز کې یم اول پیل کې که موږ د ځینو ولسوالیو ځینې کلي ونیسو، ټوله ولسوالۍ که تر پوښښ لاندې رانیشي ځینې کلي ونیسو، هغه ګیلې چې زموږ د ځینو د ولسوالیو د خرابو سره د بلګرانو سره موجودې دي، هغه ګیلې به رفع شي او بالاخره موږ به عمل ښودلی وي چې دا پروژه یوازې د محدودو ولسوالیو لپاره نه بلکې د ټول ننګرهار لپاره دي. زیتونو په تولید کې تېر کال ډېر د پام وړ زیاتوالی راغلی دی. کوم د سلګونو چنده نه زیات، ځکه دوه کاله وړاندې تاسو مونږ نه لرل وزیر صاحب چې موږ یوازې 5 تنه تولید لرل، مګر تېر کال زموږ د ولایتي ادارې او ستاسو په توجه د زړې ونې هغه یمدي یا هغه د زیتونو ونې چې د اوبو سیستمونه یې له کاره لوېدلي وو، خراب وو، د هغو د بېرته تولولو لپاره موږ هلې ځلې وکړلې. دا تولیدات 1215 تنو ته لوړ شول. همدارنګه د مالټو تولیدات چې تېر کال یوازې 80 تنو وو او سږ کال دا تر 2000 تنو پورې د تولیدات 2000 تنو ته ورسېدل. 1015 تنه هغه رقم چې په اول وخت کې ورکړی و، مګر 2000 تنو ته دا رقم پورته شوی دی. د کلال ریاست سره ارقام موجود دي. ځکه مې د دې یادونه وکړه چې دا دواړه هغه څه دي، هم زیتون او هم مارجې، چې د ننګرهار فارمونه په همدغو دوو میوو باندې یا دوو شیانو باندې شهرت لرل او ننګرهار کې کوم شهرت چې ورکړه همدغه فارمونه وو. د دغو فارمونو د ساتنې لپاره
موږ وړاندیز کړو چې رنګ وزیر صاحب د ساتنې لپاره یا د مسؤلیت لپاره یې ځانګړې قوت که د رتبې په شکل وي او که د محلي ساتونکو په شکل وي، هره طریقه چې کولی شئ موږ باید دا فرمونه د غاصبینو او د فرصت طلبه اشخاصو یا د نورو زورواکو د مغولو نه باید خلاص کړو او د دغو فرمونو ساتنه وکړو، پالنه یې وکړو، تر څو چې عواید یې نه یوازې د ننګرهار ته بلکې ټول افغانستان د صادراتو یوه برخه جوړه کړي. ماهیان هر کال په زرګونو ټنه هېواد ته واردېږي او نن سبا ننګرهار همیشه د ماهیانو د خوراک لپاره د افغانستان د مختلفو ولایتونو نه دلته د ماهیانو د میلې لپاره راځي. کوم فرمونه چې دلته کار شروع شوی دی نتیجه یې ډېره ښه ده. زما هیله دا ده چې دغه فرمونه نور هم زیات شي، هم به موږ له هغه غوښې نه چې هغه د بیرون نه راځي، د پاکستان نه راځي، له هغو نه به ډډه شوې وي، له بله خوا به موږ خپل تولیدات ولرو او مطمئن به وي. کله کله داسې وي چې هغه غوښې یا هغه که د شګرامو نه او که د مایانو نه چې د باندو نه راځي، کله کله ځینې امراض ورسره انتقالېږي، خو هغه تولیدات چې موږ دلته خپله ولرو هغه به هم زموږ د افتخارانو په ګټه وي او هم په مجموع کې د ولس. همدارنګه جناب وزیر صاحب خپله وویل چې زموږ همدغه ځینې ولسوالۍ چې دي سپینه ربوټانو چې دي دلته د اناوه لپاره ډېر ښه شرایط مسایي دي. زه امیدوار یم چې په همدې پروژه کې هم جناب وزیر صاحب نورو پروژو کې موږ د اناوه ترویج لپاره هم هلې ځلې وکړو زموږ د اقلام تر څو د نورو تولیداتو ترڅنګ د اناوه د تولید هم ولرو، ځکه چې تجربه شوې ده چې انار دلته ښه نتیجه لري او د فکر عزت لرو چې انار. زه نورې خبرې نه وږدوم او وزیر صاحب بیا مننه کوم او اخر کې چون د وینا په اول کې مننه وکړل، زمونږ په وروستیو وختونو کې زمونږ د منبر او زمونږ د منبر اتل او زمونږ د سنګر اتل او د ننګرهار اتل مولوي صاحب عبدالزهیر اخري پاک روح ته د دعا او د مغفرت لاس وچتو، الله تعالی دې دی وبښي. نن زموږ په مجلس کې نشته او زه وینم چې هر خواته زموږ علما زموږ مشران او نور متاثر ښکاري، ځکه هغه د ټول ننګرهار لپاره یو افتخار و، ویاړ و، وطن دوست و، پیاوړی و، زړور و او یو دیني جاید عالم و. الله تعالی دې وبښي، امین یا رب العالمین. سلاکار وزیر او ننګرهار والی د کرنې له وزیر څخه غوښتنه وکړه چې ننګرهار ته توجه لا زیاته کړي او په دغه ولایت کې د سړو خونو د سبزیجاتو د پروسس فابریکو د کرنې او مالداری د فارمونو د لویو لارو پر غاړو د بیرې د ونو د کرلو غوښتنه وکړي. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد ګلاب منګل ویل چې تیر کال د ننګرهار کانال حاصلات د پخوا کلونو په پرتله څو چنده زیات و، چې 215 ټنه د زیتونو او 2000 ټنه د مالټو حاصلات راټول شوي دي. ننګرهار والی زیاته کړه چې د دغو پروژو په تطبیق سره به په دې ولایت کې خلکو ته د کارموندنې ترڅنګ د امنیت په برخه کې هم لا ښه والی رامنځته شي. ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د کرنې او مالداری وزیر څخه یې له دې امله مننه وکړه چې په ننګرهار کې د شهید مولوي عبدالظاهر حقانی په نوم سړه خونه جوړوي او عواید یې د هغه کورنۍ ته سپاري. د ننګرهار د ولایتي شورا مرستیال لال محمد دورانی ټینګار وکړ چې د پروژو رونوالي ته باید پاملرنه وشي او باید په دغه ولایت کې کرنیزو پروژو ته لا نور ډیره پاملرنه هم وشي. د کرهنې او اوبو لګولې معزز وزیر انجینر صاحب نصیر احمد دورانی، د ننګرهار معزز والی صاحب، د وزیر صاحب سره راغلو معززو میلمنو، د ولایتي شورا معززو وکیل صاحبانو، د ادارو رئیس صاحبانو، د انکشافي شوراګانو معززو مسؤلینو، قومی مخاورو علماء کرامو، ورونو او خویندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. لارسن اول کو قدرمن وزیر صاحب تا
د دې دوی کاری او د لاسراولونو ډک سفر او د دې ملګرو ته سره خلاص وایم. د ننګرهار په ولسونو په استازۍ ورڅخه مننه کوم چې یعنې د کلو او بیا رغونې د وزارت په برخه کې او هم په اوسني معمولیت کې ننګرهار ته د بل هر ځای ډېره توجه کړې ده. واقعیت هم دا دی چې ننګرهار له بل هر ځایه د کار او انکشاف لپاره د کلو او بیا رغونې په برخه کې هم وو او د زراعت په برخه کې خو وزیر صاحب کولی شي چې د ننګرهار څخه بېلي او نمایشي قطعه جوړه کړي. د ننګرهار موسمي اقلیمي وضعیت ته په کتو باندې ننګرهار هم اوبه لرونکي ځمکې ډېرې لري. موږ که په حساب کړو بېسودو ګاما او پټیکوټ او غنیخیل او داسې تر تورخمه پورې د سیند اغاړه او دې خواړه د سپول یوه برخه خیوا همداسې د رینور که ووایو چې وچې ځمکې لري نو دا اشاره کې نه راونیسه داسې تورخم په غاړه او هغسې ورسره ګاما او لالپوره او د ګوشتي یوه برخه په حساب کړو هغسې هم ورته لري. که ووایو چې ګرمه سیمه لري د ښار او در چاپېره سیمې مونږ ښه ګرمې سیمې لرو که یخه سیمه یې غواړي نو مونږ د بالا او پچیراګام او وزیر او خوګیاڼي او شهزاد او تر دور بابا پورې تر درینوره پورې مونږ یخې سیمې هم ورته لرو. یعنې داسې به نه وي که مونږ وایو دا په نوره دنیا کې ووایو چې په یو ولایت کې زه د ژمي کارم کوم او د اوړي کارم کوم هغه ولایت نه یوازې د ننګرهار ولایت کې چې دا په نړۍ کې خپل یو اعلان وکړي چې په هغه یو ولایت کې هم د ژمي کار کوم هم د اوړي کار. اقلیمي موسم هم ووایو وزیر صاحب ته دا اوس لږ ساتو ګرځېدې شاید په کابل کې دې وخت کې چې یو لازم یې دی او ډېر نورو ځایونو کې که مزار ته لاړ شو اوړي کې ډېر ګرم وي اوس هم په کې لازم یې دی خو دلته هر څه برابر دي. او مونږ یې په دوه درې اړخونو باندې خبره کوو د میوجاتو په برخه کې د سبزیجاتو په برخه کې همدغه رقم د حیواني په برخه کې په درې واړو غږېږم. د میوجاتو په برخه کې مونږ مخکې ما وزیر صاحب ته اشاره وکړه دلته تقریبا پخوا انګور زردالو الیچا او بعضې دا میوجات چې وو دلته ډېر عام وو لوکار اورداسیان خو ډېر به حاصلخیزه نه وو داسې به نه وو چې د باغونو په شکل وي یا بازار ته ډېر راشي. په وروستي وخت کې په شخصي امکاناتو باندې او بعضې مؤسساتو او په هلو ځلو باندې په اطرافو کې دا ډېره پراختیا موندلې ده. داسې باغونه دلته جوړ شوي دي چې شاید په مرکز خلک هېڅ فکر ونه کړي. د بادامو باغونه بادام پخوا دلته بیخي نه کېدل یا د هغې تر څنګ د شفتالو باغونه یا داسې باغونه چې هغه کاملا د یخ موسم لپاره به خلکو اټکل کو خو زه یې مونږ یې د روداتو په ولسوالۍ کې د روداتو مدیر صاحب هلته ناست دی د بادامو پراخ باغونه هلته جوړ شو ښه حاصل یې ورکړ. د هغې تر څنګ مونږ داسې مېوې دلته اوس یو یو بوټی لرو دا اوس مونږ په دې قصر کې ام لرو. زه په خپل کور کې یو بوټی دوه لرمه بېخي ښه مېوه حاصل ورکوي فقط اتو خو مړې رسلا نه ده خو اصل د سیاسي ورته چې د پیښور نه حاصل املو د اسلام لو تر ته یو یو بد په کوټه هغه د زیات پیسې پیر برابر نه دي خو تر ته اصل د بل هر ځای خام ده او ډیر پاتې چې تم دی او د سی کلک ده چې دا دی املو په یو ورځ کې خرابې دي زمون د املو په لاس ورځ کې نه پرشن ورځ کې نه خرابې دي. د سبزی برخه کې مونږ وایو سبزی دلته دا اوسو کلکه سبزی د کوداو هغه د کووایو چې ډېر نازکه لکه کاو او کرم او تراتیزک او دا شیان مونږ د ټول افغانستان ته مونږ چیلنج ورکوو. یوازې مشرقي دوی په زراعت کې غني شي انشاءالله افغانستان به ټول خود کفایي او بیروني صادرات به مونږ ولرو وارداتو ته به مونږ هیڅ ضرورت ونه لرو. مونږ یو دوه پیشنهاد نور دي مونږ دا هر څه کوو دا اوس مونږ بازار ته ښه ډېره سبزي ورکوو خو قیمت یې زمونږ ډېر ناچیز دي. مونږ بازار نه لرو ورته او که بازار ولرو د بازار اداره یا کنټرول نه لرو. مونږ هماغه 50 پټي یو دهقان د بل نه خبر نه دی یو فارمدار د بل فارمدار نه خبر نه دی هماغه یو فارمدار 15 موټره چرګان بار کې بلین بار کې بلین بار کې هېڅ اداره د دې لپاره نشته.
یو دیقان هم نن کابل د کور پټي ووایي، بل دیقان یم ووایي بل کابل ته چې ویشي هلته بیا خپله هغه د موټر خرام ته ورکوي. نو د بازار اداره چې دا د بازار اداره چې زما سبزی چرګو دوی ته برابره نه شي، زمونږ او ستاسې خودکفایي یا دیقان نه خودکفا کېږي. د دیقان لپاره فایده نه کېږي، صحیح د ولس په ارزانه واخلو، خو مونږ ته د بازار لپاره دیقان ډېر مهم دی. خو د مچیو په برخه کې په ټول افغانستان کې به وي او د ندرار زیات خلک د افغانستان په سطحه شاید ډېر خلک چې د مچیو کار کوي هغه به د ندرار خلک وي. خو په دې رابطه باندې سرمایه ګذاري ډېره کمه ده، داسې لکه د نور زراعت په برخه کې چې سرمایه ګذاري کېږي، د مچیو په برخه کې لویه سرمایه ګذاري نشته. دی چې دا خلکو لپاره یا دا یې چې دلته مصنوعي زنګلونه جوړ شي، یو سیستم ورته جوړ شي، او یا دا دی چې د دوی د تولید لپاره د دوی د خودکفایۍ لپاره کار وشي. په هغه تېر هفته کې ما تاسو ته مسیج هم کړی و، یوازې مونږ دا مچۍ چې اخوا تاو دي راوړي سږکال د دومره ستونزو سره مخ شوې، درې واري زه پکې کابل ته تللی یم. والی صاحب کور والا د ګمرک رئیس صاحب کور والا دغه مچۍ د سیدي له کراما د میګو راما یو طرف ته ځي، بېرته موسمي ځي، موسمي راځي. خو د ګمرک سره زموږ ستونده تر دې اندازې سږکال زموږ د مچۍ ورسېده چې بسته یو ورځ مچۍ په تورخم کې ایسارې شوې. د ډېر د والي صاحب په اول فشار دوی وخت اجازه ورکړې او تضمین ترې واخیسته. دویم والي بیا زه لاړم مین صاحب د ګمرکاتو سره او بیا رئیس صاحب د ګمرکاتو هغوی سره خبره وکړه. په یو سیستم دا مچۍ یو څه راتېرې شوې، څه اوس هم هلته بندې دي. د دې لپاره که تاسو یو سیستم جوړ کړئ، هغوی ورته ګمرک ورته نه تعرفه لري، هېڅ سیستم ورته نه لري. که د دې لپاره همدغسې لکه د رمې شکل د دغې سرمایه ګذارانو لپاره داسې یو دغه وشي، دا په افغانستان کې ډېر کمه سرمایه ګذاري په دې برخه کې شوې، د دوی د تشویق لپاره یې دغه ستونزه حل کړې. د دې ټولو تر څنګ وزیر صاحب دا هر څه چې کېږي د دې لپاره د بازار کنټرول د دروازو کې دا ډېر مهم دی. نوموړي زیاته کړه، ننګرهار د هر ډول سبزیجاتو او میوجاتو کرته ښه مساعد اقلیم لري، نو د کرنې وزارت ورته باید ځانګړې پاملرنه وکړي. د افغانستان د امن او سولې شورا بنسټګر او د ولسی ملاتړ مشر حاجي حیات خان مومند د یادو پروژو په پرانیستي خوښي وښوده او زیاته کړه چې د یادو پروژو په تطبیق سره به افغاني میوجات او سبزیجات بازار موندنې تر څنګ ګڼو خلکو ته د کار زمینه هم برابره شي. خبره خو چې کومه جناب والي صاحب او زموږ د ولایتي شورا معلوم صاحب وکړه، موږ یې تاییدو او د والي صاحب توجه ورته غواړو. خو په خپل وار به زما د دې نن د دې خوږې او د یو ښه پروژې د افتتاح په خاطر به د جناب وزیر صاحب نه مننه تشکر وکم. او په خوا کې به د تشویق دپاره هم چې دا بسنه هم نه کوي چې لږه نور هم توجه راواړو او ورسره یو څه سپارښتنې هم وکړو چې واقعا لکه زموږ مشرانو چې وویل ننګرهار که موږ غواړو چې من د سیالۍ په ډګر کې د زراعت په کور کې خودکفا شو، جناب وزیر صاحب ستاسو توجه ننګرهار ته او مشرقي ته غواړو. په ننګرهار او په تورخم باندې د پنجاب هم لوک تېرېږي، د پنجاب هومونه په تورخم باندې راوځي، موږ یې ګورو څنګه کولی شو چې هماغه ځمکه هماغه آب و هوا چې شل تره کالونه د ورځې راوړي چې موږ خدای ته دې جوګه کې چې موږ دا شل تره کالونه خپل دلته جوړو، هماغه رومیان چې زمان
د موسم کې موسمي اماغه په حواله یې اماغه مکدا او اماغه سیاسيلات زمون رومیان چې راوږي په اړی وخت کې نر زمون د اکان بیچاره باندې تاوان شي په کارونو استعمالي خود بل کلی رومیان دي چې منګه یې بیا په بل موسم کې راوږه او په 200 روپۍ کیلو اخلو خو زمون هغه په زمون په موسم کې بیا په یعنی که مونږ غواړو چې چمن خود کفا شو د زراعت د دروازې نه مونږ هدف ته رسېدی شو د سر نه ونیسه تر پښو پورې چې څه شی په تن کې دي او څه مرتیاګ دي هغه ضروري ټول د زراعت د دروازې نه کېدی شي دا غاړي کوم پنبه ده چې هغه ورته کېده او کوم چې تبلیغ وکړو هغه د مالدارۍ حاصل دی د شپږو ولسوالیو د پرمختیایي شوراګانو په استازولۍ د خوګیانو ولسوالۍ د پرمختیایي شورا رئیس اعلی نظر خوګیانی خبرې وکړې. دا پروژې د کروندګرو د ژوند خوالي لپاره خې وګڼلې او نورو ګڼو پروژو د تطبیق غوښتنه یې هم وکړه. قدرمن والي صاحب، د ولایتي شورا مالک صاحب، محترم قومي مشر، ټولې خبرې او مشکلاتونه او پیشنهادونه د ولسونو ټول حضورونو ته دي. زه دومره وینا کول غواړم د جناب وزیر صاحب سره مونږ په کابل کې څو ناستې لرلې په هغه وخت کې چې دا وزیر دې انکشاف دې راغله کوم کارونه او کوم مسؤلیتونه چې د وزارت کې انکشاف دې هات په وخت کې ده پورې اړه لرله د هغې ثمره مونږ قومونه او ولسونه په دې اوس وختو کې په خپلو سترګو وینو نو د هغې کارونو مونږ قومونه او ولسونه د زه نه مننه کوو کورې ودان د خوشحاله کامیابه او بایزته لري قومونه ولسونه د دو سره او د محترم ولسوالۍ صاحبانو سره په دې کې د امنیت په راوستلو کې په هغه دونو کې چې پروژې پلي کېږي بالکل همکاري کړې ده زه ښه په ډاډه او په جرأت باندې دا وینا کوم او دا وایم چې ولسونه قومونه د تاسې د دغې نیک اقدام نه او د دغې حقیقي او واقعي پروژې نه چې رښتیا په حقیقت کې داسې د ولسونو دپاره راوړې ده ځکه چې دلته د ولسونو قومي مشران سپین ګیري او هغه کسان چې پروژې ورته پلې کېږي او په دې خپلو پروژو باندې خبرېږي نو دغه پروژه د نورو پروژو سره پات لري ډېرې پروژې پورې شوې دي خو هغه کسانو دپاره چې هغه دغه ته کار کړي کېږي هغه ته خبر شوی نه دی نو د محترم والي صاحب او د محترم وزیر صاحب او د هغه کسانو نه چې دا پروژه پلي کړې ده دونه ډېره زیاته مننه کوو چې هغه کسانو لپاره یې زمینه برابره کړله او هغوی په دې باندې خبر کړل چې دغه پروګرام او دغه سیستم په دغه شکل باندې دی او تاسو لپاره په دغه نه اندازه او په دغه نه لګښت باندې په دغه سیمو کې پروژې جوړېږي د یادونې وړ ده چې د روان کال سلواغي په 9 ننګرهار والی محمد ګلاب منګل او د نشې توکو پر وړاندې د مبارزې وزیر سلامت عظیمی په پلازمینه کابل کې د امریکا متحده ایالاتونو په مالی ملاتړ ننګرهار کې له کروندګرو سره د کرنې په برخه کې د 2.5 میلیون امریکایي ډالرو مرستې هوکړه لیک لاسلیک کړی و چې موخه یې د بزګرانو کوکنارو پر ځای حلال کښت ته مخه کول دي چې دغه پروژې نن رسمن په ننګرهار کې پیل شوې مشکل دوم دی مال تک دا اوس خپل تاوت څه کړی دی دا سره کومه وځي چې خپل تاوت وفا وکړ کسان تاسې دا وکړي کسان له روزان بلې خو په خپل وفا وکړ د
د ننګرهار په مرکز جلال آباد ښار او د سرولو د لوسوالۍ په مربوطاتو کې د کرنې اوبو لګونې او مالداري وزارت له لورې د شاوخوا 1.5 میلیون افغانیو په مالي لګښت درې بېلابېلې پروژې د ځانګړي مراسمو په ترڅ کې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د کپ په 22مه د یادو پروژو د پرانیستې پر مهال سلاکار وزیر او د ننګرهار والي محمد غلام منګل، د کرنې اوبو لګونې او مالداري وزیر نصیر احمد دورانی، د ولایتي شورا مرستیال ډاکټر لال محمد دورانی، د افغانستان د امن او سولې شورا بنسټګر او د ولسی ملاتړ مشر راجیت خان مومن او یو شمېر نورو مسؤلینو او مخورو ګډون کړو. د یادو مسؤلینو له لورې لومړی د 1.5 میلیون افغانیو په مالي لګښت د کرنې د ودې او کلو پراختیا پروژې د سیمیز دفتر ترمیم شوې ودانۍ ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه، چې وروسته یې د بېلابېلو برخو څخه لیدنه هم ترسره شوه. دوی همدارس د 1 میلیون افغانیو په مالی لګښت د جوړ شوې شنی خونې په ګډون د کروندګرو د زده کړې مرکز څخه چې چارې جریان لري هم لیدنه وکړه. ننګرهار والي او د کرنې او مالداري وزیر د نورو مسؤلینو په ملتیا همدارس د سرورو د لوسوالۍ په سبزآباد سیمه کې د شاوخوا 1.5 میلیون افغانیو په مالي لګښت د غوښینو نسلي چرګانو جوړ شوې پارم هم په رسمي ډول پرانیست. د ننګرهار د کرنې او مالداري رئیس رفیع الله رحیمزی وویل د یاد فارم په جوړېدو کې 40% لګښت د کرنې او مالداري وزارت او 60% د فارمدار له لورې ورکړل شوي. ننګرهار کې د نسلي چرګانو یا مورني چرګانو د 10000 چرګانو په ظرفیت باندې فارم نن ګټه اخیستنې ته وسپارل شو، چې په دغه فارم کې 40% د کرنې او غلګرو مالداري وزارت له لورې چې 1,01,000 امریکایي ډالر کېږي کومک شوی وړیا مرسته ورسره شوي، او متباقي 60% د بزګر یا د فارمدار لوري په مصرف لګیدل دي، چې دوی کولای شي چې په یو کال کې تر 1,00,000 پوري هګۍ تولید کړي او دغه هګۍ څخه بیا په هچري کې د یو ورځنی چرګوړو د تولید په مخه ګټه اخیستل کېږي. نو موري زیاته کړې د فارم د 1,000 چرګانو د ساتنې ظرفیت لري او هم په یو کال کې به د 1,000 هګۍ په تولید سره په یاد برخه کې لویه تشه ډکه کړي.